ګرانو مینوالو السلام علیکم. چې ستا د حاله زه خبر شوم، د کور نه ووتم بهر شوم، د لیونو نه هم بتر شوم، لکه ماشوم په ژړا سر شوم، لکه ماشوم په ژړا سر شوم، دیوال ته مخ کم په سلګو کې وژاړمه. ګرانو مینوالو السلام علیکم. زه یم ستاسو ملګری، ستاسو دوست، ستاسو ورور مختار علي صابر په تکل پروګرام کې تاسو سره حاضر یم. مرګور لکه څنګه چې تاسو دا پته ده چې مونږ کلي په کلي، چم په چم، کوڅه په کوڅه او کور په کور د هغه شاعرانو ورونه ډبو، کم شاعران چې د ډېر ښه شاعرۍ سره سره په تیارو کې پټ ناست دي. دغه رنګینن موږ سره یو ډېر ښکلی شاعر زاهد تنهایار موجود دی چې ډېر ښکلی شاعري ده او زمونږ د ادب یو ځلنده ستوری دی. نو راځو د هغوی طرف ته چې د هغوی نه د ژوند په حالاتو او د هغوی د شاعرۍ په حالاتو څو پوښتنې وکړو. تنهایار صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. تنهایار صاحب دا راته ووایه چې د ادب د میدان ته تاسو څنګه راووتی؟ ادب ته خو بس احساس مجبوره کړو او شوق مو ځکه راووتو. دا راته ووایه چې شاعري تاسو د کوم وخت نه شروع کړې ده؟ شاعري خو مې تقریبا دغه 4 کاله شاوخوا کېږي چې کومه، او شوق هم ډېر و. بس دغه ډېره مننه. ستاسو شاعري به هم نوي وي ځکه چې ستاسو ډېر کم وخت کېږي، نو تاسو د خپلې شاعرۍ نمونه د کتونکو ته پیش کړئ. ډېره مننه ده. ولې نه غزل نه مخکې یو 2 شعره وایم چې په مړو سترګو ګزار کوي او ځي، عجیبه رنګې کار کوي او ځي. واه ډېر ښه. په مړو سترګو ګزار کوي او ځي، عجیبه رنګې کار کوي او ځي، په سترګو کې سبق د مینې وایي، په خولې راته انکار کوي او ځي. ډېر ښه ډېر ښه. غزل دی صابر صاحب چې ارشاد جي ارشاد. تا نه به لوګی نشم څه دې خیال دی، ستا نه به لوګی نشم څه دې خیال دی. واه. تا نه به لوګی نشم څه دې خیال دی، زه به لیونی نشم څه دې څه دې خیال دی. ډېر ښه. ته څه وایې چې ستا نه شوم نو لاړمه، ته څه وایې چې ستا نه شوم نو لاړمه، نو بیا به ژوندی نشم څه دې خیال دی. ډېر ښکلی دی. دا ستا د غم پنډونه وړمه مدام، په زړه به سوری نشم څه دې خیال دی. دا ستا د غم پنډونه وړمه مدام، په زړه به سوری نشم څه دې خیال دی. عجیبه خوب دی تعبیر وایه ملا، عجیبه خوب دی تعبیر وایه ملا، د یاره پردی نشم څه دې خیال دی. واه واه. عجیبه خوب دی تعبیر وایه ملا، د یاره پردی نشم څه دې خیال دی. کله کله تنخوا یاره د یار زړه کې، کله تنخوا یاره د یار زړه کې، لږ به پکې ځای نشم څه دې خیال دی. ډېر ښکلی ډېر ښکلی. مرګورو تاسو وکتل چې تنهایار صاحب څومره ښکلي په لږ وخت کې څومره ښکلې شاعري کړې ده، او واقعي چې دا شعر د ستاینې وړ دی. شاعري چې کوم دی د رومان شکل لري. زما دا خیال دی چې کتونکو ته تاسو هغوی سره یو بل کلام هم شریک کړي، ډېر خوند به وکړي، موږ به هم ترې مزه والو. مننه وایي جي. ولې نه غزل نه مخکې یو 2 شعره درته ویمه چې ستا خاورې د قدم ورکوم، ستا خاورې د قدم ورکوم، زخمي زړه لی دم په دم ورکوم، دا لیونی زړه مې نه صبرېږي ګینې زه هره شپه وله قسم ورکوم. غزل دی چې چا د لر چا د بر سیزلي، چا د لر چا د بر سیزلي، چا په زور چا په هنر سیزلي، زه هم پاس خلا ته تللی شومه، زه هم پاس خلا ته تللی شومه، چا ظالمانو مې وزر سیزلي، زه هم پاس خلا ته تللی شومه، چا ظالمانو مې وزر سیزلي، او چا چې د امن ناره وخله، چا چې د امن ناره وخله هغه خلک یې اکثر سیزلي، چا چې د امن ناره وخله هغه خلک یې اکثر سیزلي، د باروتو په لمبو یې ربه زمونږ غوښې د ځیګر سیزلي، د باروتو په لمبو یې ربه زمونږ غوښې د ځیګر سیزلي، بس که چپه خوله شه تنخایاره، بس که چپه خوله شه تنخایاره، ستا په رنګ سړي یې زر سیزلي، ستا په رنګ سړي یې زر سیزلي. مننه. ډېر ښکلی ډېر ښکلی. دا و ښاغلی تنهایار صاحب چې تاسو ترې ډېر ښکلي معیاري روماني کلامونه واورېدله، او په دې شعر به اجازت د ټولو ملګرو نه غواړم، کوم چې موږ سره ناست ملګري دي دې ټولو یو جهان مننه، او په دې یو څو شعرونو چې ما ته رایاد شو په دې به اجازت غواړو چې څوک دې هغه چې اشنغر وانوي.
څوک دې هغه چې اشنغر روانوي د منګوټو نه ټک ګودر روانوي زه به د هغې ګوتو بندونه مات کم د پښتنو چې څوک خیبر روانوي او توره په لاس د دنګو غرونو په سر به بیلي چې زموږ سر روانوي ستاسو د ټولو ملګرو او د کتونکو یو جهان مننه والسلام